خو ځان سره به جومات ته ویې ځکه چې خدای پاک د الله رسول وایي چې هم ابناء 7 سنین دا د 7 کالو دی به جومات ته بیې خو وخې به یې پې نه کوی نه کو او بیا وضربوهم علیها وهم ابناء 10 سنین چې د 10 نو بیا به ته سپېړه تنبې انجیو والا به ته قاریږي خو دی به هلو په تهذیبي چې ته کله ستا له سپېړې نه یېرېږي ځکه خوف د دې داسې مثال دی لکه څنګه چې ته مالی او ته خپل بوټې ټریمینګ کټکې نو هغه بیا ښکلي او چې کم نه وي نه هغې ته بیا څه وایي هغه به بیا د بېسره ورته پښتو کې وایي نو بیا به بېسره جاړي یا به د هغې نه به یې بچ کړې او بیا ورپسې وایي وفرقو بینهم فی المضاجع د 10 کالو عمر ته چې ورسي چېرته به په کټ کې یو ځای نه سملي نه به کیني جینکۍ هلکات ته به دا کو خپل خور رورې هم که نه کو خپل خور رورې نوم دی به ته هلته نه پرېږدي نو هلو به ته دا ګریلو نظام کامیابیږي او بیا وایي چې د رشته دارو کره ټول نه خطرناک شی دی د هر چا تجربه ده خو خلق هل نه وایي رشته داروں کے گھر اپنی موجودگی کے بغیر رات گزارنے کی اجازت نہیں دینا زنانو ته څه وایي ما حرام کړي ته کر به شپه کوي ځای وکړه بیا یي نه بیا په یو کټ کې لس ملاستي په دې ودونو کې دقه شان کېږي که نه وایي هغې حرام کړل نو ما یې ځای وکړه وی ځای وکړه نه و وی چې خیر دی دا به زموږ په کټ کې سملي زه په ځمکه سملم نو دې وجه نه دا اصول دي چې دا مشره زنانه که هلته شپی ورسره نو پکار چې دی راولېږي خو بهرحال دا خو ورسره ده خو که دا ترې راغلي او دی به هلته شپه کوي نو بیا دا ټولې نارواګانې به د هغې نه جوړې شي نو تا له کور د څه شي نه راښ کړی وایي ستا دا کور چې دی دا د باهمي تعاون یوه قلا ده نو څه چل به کوي والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض دا ګوره اولیاء دي د یو بل دوستان دي دی کوآپریشن کوي دا اجتماعي کور دی نو ورپسې بیا څه وایي دا چې دی دلته به کار په څه کې طریقه کېږي په مساواتو به کېږي ښځې سره به هم ظلم نه کوي سړو سره هم نه کوي نو څه وایي ولهن مثل الذي علیهن د دې ښځو چې کوم ذموارۍ دي دې سره دې حقوق هم دي نو صرف دا چې ایډمنسټریشن چلولو دپاره به وللرجال علیهن درجه ځکه دی سټرانګ دی نو دی لږ مضبوط دی دغه یو ډیوټي د ده پکې سیوا ده نور دا به یو شاني نو بیا ورته څه وایي وایي په دې کې به دین مطابق کار کېږي نو دا دیني اداره شوه نو بیا څه شو عصمت کا قلا شوه په دې کې به ستا عصمت محفوظي نو بیا به څه وایي د نوي نسل کې انډسټري ستا را کور چې دی په دې کې ته چې وایې که نه کارخانې قدر چې کوې نو کارخانې څه کوي ماربل له وباسي د ماربل نه دا واړه ښکلي نه دي دا واړه د کم ځای نه راوځي دا د کورونو نه راوځي دا سواړۍ چې ډکه ده دا مینګوره چې ډکه ده دا پخوا واړو اوس لوی شوي دي نو دا د دغې کارخانې نه راوتي نو چې ته د خپل درنګ د کارخانې خیال ساتې د دې کارخانې به ډېر زیات ساته دی ځکه دا ښکلي ښکلي انسانان او دا اولیا دا زبرګان دا زبرګانې دا ټول د دغې کور نه راوتي دي او بیا دا چې وایي که نه یو بل سره به ښه کوئ نو سوشل سیکیورټي دا ده چې ستا کور خانداني نظام به داسې پکاري چې په هغې کې چې کوم سړی افورډ کولی شي کوم سړی تنخواهی یو سړي پیسې ګټي او هغه بل بېروزګاری د هغه له به سپورټ ورکوي دا سوشل سیکیورټي ده ستا تنخواه ده ستا بل رور دی هغه سبق نه دی ویلی یا پیل شوی دی یا یې جاب نه دی شوی دس از یور ریسپانسیبلیټي چې تا هغه سپورټ کې داسې به نه وایي چې زه خپلو بچو فیس ورکوم او ستا له بچو نه ورکوم نو هغه یو فلیاق ته بوتو او نورو ته د خپلو بچو غم کوه نو هغې ښځې غریبې هغې ته هغه ته ولایت ته ټلیفون وکړي هغه وایي چې ورور خو دې جواب راکړو نو دا خانداني نوم بالو ټیکي چې یو د امداد ذمهدار به او هغه به دا یو بل له سپورټ ورکوي دا ستا ذمهواري ده په دې ته ښکلی ښکارېږي دا به الو کېږي بیا ورپسې وایي چې ګوره ته انسان نو چې ته انسان نو د انسان نوم په قرآن کې دی نو چې دا راشي نو ته مخامخ شي نو ړومبنی څه شی دی وایي د سهار مانځه لاړم نو وایي حفیظ صاحب اوږد آیاتونه شروع کړو په ما پسې راغستونه څه وایي چې هل اتی علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا انا خلقناه من نطفة امشاج نبتلیه فجعلناه سمیعا بصیرا وی ته پې نه پوهېږې حفیظ صاحب خو ډېر خوږ آیتونه وې وی څه وی دا قرآن کله نازل شوی دا په 600 کې اوس څه ده 2025 دی په 600 کې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی او 600 عیسوي وه
په 600 کې نه چا سپرم پیژندو نه چا اوم پیژندو چې د مور ماده او د نارینه ماده دا دواړه یو ځای کېږي او دې ته فرټلایزیشن وایي. دا چې فرټلایز شي د دې نه اوم جوړیږي او اوم چې بیا ترقي کوي پای کې چینجز راځي نو 4 هفتو کې دوره چینجز راځي او بیا د هغې نه پس پکې هډوکې جوړ شي بیا پکې کرچې جوړ شي بیا سترګې جوړې شي. دا مختلف امبریولوجیکل سټیجز دا هیچا ته پته نه وه او الله سوی امشاج نبتلیه فجعلناه سمیعا بصیرا. نو چې کله اوس دا کم دا زما چې دا کمې خبرې ډاکټرۍ وکړې دا په 1900 کې شوي دي 1920 یا 1925 کې. نو چې کم 1900 او 600 نو 1300 شو که نه نو 1400 کاله مخکې چې قرآن که موینا کړي او هغه ټیکي نو ته پته پوه شو چې دا د الله کتاب دی که نه. ومن آیاته هغه په خپله قرآن الوی نو ما تا خو پې نه پوهېدو خو ډاکټر وارث بوکای پې پوهېدو هغه چې دا ټکي وکتل نو هغه اریان شو وی دا قرآن نازل شوی کله دی او دا وی دا پخوانی دی نو وی د دې سره خو ډایسیکشن نه و نو هلته خو مایکروسکوپ نه و نو دا ټکي د کوم ځای نه زده کړي. نو ځکه وایي خدای زنده زندون کا خدا چې دا قرآن درته څوک وایي نو غوږ ورته کښېږده حافظ صاحب ګورې بد نه وایي. وی بیا دا چې ته وایي چې زه یم خو زه زما په شان څوک دی زه څوک څه کوم زما له چا سره څه کار دی زما چې څه مې خوښه هغه به کوم او بره د خدای حفیظ صاحب په جومات کې وي بره د خدای بادشاهي ده او ښکته زما ده. نو هغه وی چې ته دومره نرې جو راشه اوس بله ځای ورته کې وی ته ستا نرتوب ما ته پته نو قرآن ورته څه وایي افبهذا الحدیث انتم مدحنون. دغه یو قرآن دی چې ته په دې قدر ته نه پوهېږې سستي کې فزیکس درځي کیمسټري درځي MRCP دی وکړو FRCS ته کړی PhD دی کړی پای خبرو پوهېږې په دې کې په ټکي نه پوهېږې. نو ډاکټر صاحب زوی مړ شو اکسیډنټ وشو په جرمني کې نو الله شراوړ چې الله شراوړ دی پروفیسر و نو الله دې پرې رحم وکړي ډېر خفه و نو زموږ بل یو ډاکټر صاحب ورسره جاوید نوم و جاوید صاحب چې ورته وکتل نو هغه ورته چې یاره ته خو ډېر دی کولیب شوې نو چې هغه د خپل بچي ته ودرېدو نو ارتاوېدو نو د جاوید صاحب داسې ونیو نو هغه ورته وی حوصله کوه دا څه کې هغه وی نو میں ایک تحفہ اس کو دینا چاہتا تھا وہ میرے پاس نہیں ہے. وی وہ کیا وی مجھے چاہیے کہ میں اس کا جنازہ پڑھوں لیکن مجھے جنازہ نہیں آتی. دا پلارې وی مالا جنازه نه راځي نو فبهذا الحديث انتم مدحنون. صرف جنازه دله نه درځي نور خو دله هر څه دي فارمولې. نو الله ورته څه وایي ورپسې بیا څه وایي وتجعلون رزقکم انکم تکذبون. ته بل څه کار دی شته که نه ډوډۍ دوره نه خورې لکه په دې پسې چې لګېدلی په دې قرآن پسې نو د دې تکذیب کې نو تکذیب څه ته وایي وی یا خو به یې په خوله کې نه په خوله قریشو کړی رسول الله ته وی ته ځان نه لګیایې او انک لمجنون هغو زباني کړی وی موږ پاکستانیان خو زباني نه کوو وی ته یې عملي کې هغه زباني کړی او ته یې عملي کې وی عملي څه ته وایي وی ما آمن بالقرآن من استحل محارمه. کومو خلقو چې د حرامو تعالی وي د دې ایمان نه دی. وی څنګه نو بل ورځ هغه علماو اجلاس په اسلام آباد کې نو یو کپس پکې تقریر کوه دا اوس د فلسطین په باره کې نو هغه وی د الله امداد چې دی نو په دشمن له نه راځي نو ما تا ټول سود کو او سود چې د خدای سره څه دی فاذنوا بحرب من الله. نو موږ د خدای سره یو طرف ته جنگ دی او بل طرف ته په فلسطین کې ته امداد غواړو نو څنګه به امداد راکړي ځکه چې هلته خو ته دلته په جنګ یې او سود تا جایز قرار کړی دی سپریم کورټ او دغه فیصله کړې چې 15 کاله ویلي پای کې 100 کاله تېر شو ښه سټیپ نالې نو لکه ته دشمنۍ ته تیار یم دې ورته وایي وان تاسو څه کوئ وتجعلون رزقکم انکم تکذبون. نو بیا چې ته دومره نرې نو ستا په خوا کې چې سړی مرې ته ورته وې لکه ډاکټر صاحب وفات کېږي ډاکټر صاحب ورته ولاړ دی نو هغه ورته ما ته اکسیجن ولګوه دی ورته اکسیجن لګوي خو کار نه کوي نه وایي ما له مساج وکړم دی وله مساج کوي خو کار نه کوي انټوبیشن ورته وایي دننه ورته پیپ پاس کو هغې هم کار نه کوي. نو الله د هغې مثال ورکوي دا خو زنده کتاب دی فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حینئذ تنظرون. ستا د باباجي دا سا چې دې ځای له راغې او تا ورته ښه بټ بټ کتل نو ان کنتم فلولا ان کنتم غیر مدینین موږ هملته وو نحن اقرب الیه منکم خو تا نه لیدو الله وایي نو که ته نشي بچ کولی نه ترجعونها واپس یې که که نه چې نه شي واپس کولی نو ټینګ شه چې لکه ته په موږ کمزوری او موږ تا ته دا ثابته کړه چې د مرګ نه زما نه زه بې بسې چې بې بسې نو د مرګ نه پس چې کوم حالت دی هغې دپاره متوجه شه.
نو زما انسان په حیثیت زما ستا دپاره دا دي چې دا 5 منځونه چې ته کوې د حافظ صاحب چې څه وایي دا الله یو خبره ده دې ته به غوږ دی دا ما تا ته وایي او د قیامت په ورځ به زما ستا نه د دې په باره کې تپوس کېږي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.